الرحمن الرحيم دو د دري خلوا غا دين دو زوين د سي دول ول چرتي كان هو بام غا د ريسكي دي علامه غا غادي نه غاشينو دوم څه معمولي غا نه دوم ريسكي دي خو مو کوشش کو جا غو كون زين کي زيته خطر ده نو غا کو دو زوين وګرو دو دي باندې بالکل سيفتي والي نشته ده كان دی بولی نشته نو که موږ سره ان شاء الله پان لوست دا غارو لو کنه سیمه سره خبر بس پان ده نو بیا به ان شاء الله تل دو به کو به پردونا دنی دو ګره دینم په کوپی پوسیلادا کوپی پوسیلادا دو ګره دو مور ده دو مور ده دو یغه ده دو سار سره بیگی اخبر جوچې تر کو شو مخه رسمه یره آقا گلر کنه دوزا اینو بگو آقا کچی دوزا اوشی کنه دوزا اینو دی تل تا کشی همونجا دو سو کلا مخی اکسیجن کرده و نامی بدی مقام کرده و دقی ونی میا گوڑ روی سور کرده و دغه سپټی والی نشته خو دې خطره ده ما دا خو دا داسې نه جګې نه ده خو هم راغی نه ده نندو انشاءالله تعالی چې پیسې مې سره راغله په پروبار مې بدونه پرېدو دو بینه بریده ده پر را تیر شو کنه چه دو وسره وسره وشی دو گوڑی ده این شده ها کنم دیه نگرو رو دو گره دو بغیر سیفٹی والی دی ټول ځای بغیر سیفٹی والی دی او دې چې پروپر هغه وشي نو به دا سفر به یار چې مې پوز وي دې په نمبر غټ هغه دوه ګره دوه له کپوتې دي کنه پوز یې نه کړی خو دوه یې نه پوتې دي نو دې ته پرم یو راغه شو هغه کوم ځای کوم ځای ډېر خطر و نو هغه خطرې دې پرم هغه وکړو راوته مې هغه خطر کم شي هغه دې پر هغه سار نه لګای شو دې دې کوم شړه کړی دي دې کې ودا تاسو مخ مخ راځي دو مو کړی غره ده دو مو کړی دو مو ډېر خطرناک دو مو ډېر خطرناک دو ان شړه واشه دوی دو زو ځو نه شته دا چې ګوته کې زیاته خطر وي نو هغه چې کو کو په سوي سو په سپېڅلې سره اوس کې غره ده دې کې ډېر خطر وي نو وایته ای کی وبزیت له کوم دغه پوز کی شکوټ هغه کی ډیره زیته ده ای کی زیت له کوم ای کی ګیپ اډو پردونا او دی دوه ګرو سم ستر ایریا ده کنه دی ری دوه ګرو موږ هغه جنا مو ریکارډینګ لے کړه په نه دی پلا او دی کی چې په وال دوه ګرو نشته دی وته دی واج نه مو یې جرا دی کی سړی باج دی کی اوسم خطر راغی دی نه سکرول دومغو کوپی دې زړه خو الا ما کا کمرکی جی نال مزدور کہ ای لوشا ہم تے ای کرا لوشا ہم تے ای والا دی ما کی بلیا ما غاب کر وسی دے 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 وای نو وی جی سو باچ سکول سکول مو شمون پسو نو پسی پے کوچ پسی دو گڑو دو گرے دو وسارا کلے ہن دے نو دیر اغا پسی یا غے دے وای نو وی دو ای جی را دو کور مے داسے پتری کا ونو کوچ لجو پسو کی زیت کور وجی چې هغه خطره لږ باندې کام شي چې هغه خطره بالکل همدې کام شي غورځېدلې نه وایي هغه نه خطه شي ورو فیزواشي زما د هغه وزم پوره شي دو سه شکوټه هغه دی ساختمون په کوشش کوو چې دې ځایونو پورې یعنې دو کور موږ کړی دی وګورې موږ په کوشش کوو چې دې ځایونو پورې راورسوو ان
și alea, dar alea, pe ucum sau toți, pe mădat sau de ogonul sau. Mulți bucușiși că uc, e bucușiși pe găuși mie de inii părei. La ora să uși mie să păluați pe zivii, o groană gronida. De-ai văzut zizbole ce mi-a dit cușișu cu noi. Că zic, în timp ceară, dar de-ai văzut, vă necarcearul zile ca material, labor, o tot cost, eu să vă legă, că n-au bă, fost că rupă, mi-a dit cronii. Că a găsat domnul de gore, domnul se dă rupă, pe avă să mă mă nevoie rapi cu zi. Grondi, arsă grondi, ideea de rupără sau una. Că n-au materiile sau una, arsă grondi, de ugră, de o dombra. De o dobra să vină, de o ce mâine nici la ucu, că n-au. Că o fel cu sepsi. Pe o do se vede ce orchid o por roșu. O masala de ai halcu de tu pic mirke de cea de că dăm raport cu dăm ra pesia că mândră tu arangi pe de că cea să vali da ala de ago joi zărutu nu pura ki o pe de că cea cea na pesi vali o ala cu cea de la peso cu dicion să nește de ala de ui că su cu cea cea pesi cu bigri ia su cu cea garibă strot pesi cu pe ala de ara pesi iar pe șaron vali pe khirat ki pe de că ki de pesi pe șaron vali că su cu cea ga vali că su de că șac suba că ei că بالکل علاج بورا بغیر تنخواہ نہ بغیر اگر ہم نے جسم ٹیم ٹیم دے دو ریوار دے دو غریب صاحب پلا خوری کی بھی کی کام ہے بنے ساگا کی دین دو چھ پرن کو کال کرا دو ہے لیکن دی دو گرو دو پوس لری کی لگا بھی ان شاء اللہ تعالی دی بول میں نور غال کی دو گرو دو پرنے کرو پخ پلا غدا ان شاء اللہ رور سی دو رور سی دو ان شاء اللہ رور سی دو بالکل ایک نمبر کور دے کڑے اللہ تعالی اجر دیر کا مطمئن دقه سے دو استاد دے بیر خوستا کرے ہو گو می دنا بالکل مطمئن زبردست سڑی پوری دو لاس پورا کو جی سر 4 بجے 4 بجے پورا پورا کو 4 بجے 4 بجے بس صحیح اللہ تعالی اجر دیر کا تو چتا پک سو ما کا کہ نو توسی پک غارو جی جگہ دو لیر دا پتی بن گرا خالق تیری یو کومن پتی ری جی یو کون تو انا ڈر پتی ری جی خوشی دو اس کرو گو او صحیح بالکل او خپل نه نه به لږ غونځي تی هغه کوه اوس په کې مشته چې کوم دی نه غو کوي دا وګونیو دا وګونیو او په تو ته چې را کوه حال ته ته نشته یو کا غو دا سیمړ ته نشته کا دا سیمړ ته نشته کا ته دا لری کوس کو نو هغه تی روز کې چې نه بیرته رونه نه کې رونه او کور په کوده کونه کې کور کې یاخه دې کو ته شاکو زو مخکې مخکې و تا اچو مخکې مخکې و تا اچو دو غره ان شاء الله تعالی دو به دې نه چولو شي نه نن به دې نه چولو شي نو او هغه ته ورسی ان شاء الله تعالی دو کور دو نن بده کور کو خیری دلته نه دا غزه کې بده برا دي څو بس چل کیو ها او ته زیو ته وشه الا دو هغه دو ګره چې دا وښون چې سره دو سه ان شاء الله وشي کرا نو بیا به دا هغه سه شي دا کو زیو ته وشه ځکه کې دا وړي سار سے بیگ ان شاء اللہ یا یہ میں جوان یعنی در غلی وہ تو مجھے ضرور مٹیریل در اور سے بولوں وہ تو ہے تو کلو وہ دی بس وہ تو بس وہ پیرا پر اڑی نو ا تو بجن جی کوس چھوڑ گئی لے بتا غیر بے اوپر اور سے او دا کور تو سے محمد خار سے کلیئر ہر سے کلیئر دی اوپر ایدین بچکی دو کوشش می ده چې سو کوونه غرض دی علامه کا پدی من سکول ګوډی چریږي ها روډی روډی بکنا ته دې تنه روډی ها شړلې په بيستري سوي کرا مو زه کړه کاندا شړلې په بيستري سوي نو نه شتای مو سره کړي مو چې ته پرمې مو هغه ته پرمې چې میسري سوي مو چې ودانې مې دی ورته وې سو هغه سیخته او تاسو دا وټه کا خبر خلاصه ته دا هغه په دې کې په پیدانه کې وځه مو سره هغه کا وی فالته
دو خوز غلط بنده چال شکنه بیاد مای لٹکی جه کرا دو آقا ده یه دو سو گره انشالله تارا دو اینو تا کور شنو با دیم آدم را سکول گوڑی و آقا پا تیری جی مشومانو دو میپوز بی طول میپوز بی چیشه څوک چای مې پسکیدنه سوچ کې نو دا خو هغه خبره ډېر غټ کور کوي الله خو داسې کورونو قادر کیږي څوک انسانیت سمینه کوي انسانیت قادر کوي نو بس دغه هغه دی انشاءالله تعالی وبیویني چې څومره ورو کور پروګرس کوي نو هغې ریزلټ به بیا تاسو ته اندازه کیږي چې کور بالکل ښه طریقه باندې وشو او بس انشاءالله تعالی نور بیا بل کلپ سه حاضر شو د وړه ونې ډاکومنټري جوړه کړه چې آیډیا بلې دام ته وشي که نه چې کنه سره اون دي اوسه وشو نو بس دغه کور دی انشاءالله تعالی نور بس مونږ به تاسو ته دعاګانې کوو تاسو مونږ ته دعاګانې کوئ دعاګانې کوو یوه سوتې خو بس الله دې مونږ مقصد دغه دی چې بس الله دې مونږ نه راضي شي الله دې مونږ نه راضي شي مونږ دې الله یې رضا کورونه ولي په پاتې دنیا ده چې چا اخرات ته تیاری وکړو حقه سړی په ګټه کې دی کنی هغه خبره چې د دنیا تیریږي که چا څه وکړو که چا څه ونه کړو د دنیا تیریږي روانه ده په مخ کې نو بس عقلمند سړی هغه دی چې چا اخرات ته تیاری وکړو د دنیا کې په رڼو سترګو باندې دا نه چې بیا پسې ورستو هغه کې خیرتونو هغه پسې بشپړه کوي په بش باندې قرآن مجید نه وي راخیستلی او ورستو پسې بیا ختمونه کیږي بهترین انسان هغه دی چې په خپله قرآن مجید راولي په خپله سبق ویي په خپله الله یاد کړي دا الله زندگی ویر کړی نو دا الله یو دونه دې په ذمہ دی که بل څوک دا کورونه کوي نو دا هرې سړي ته په کور چې په دې زندګۍ کې خپله الله رضا کونې اهتمام وکړي داسې نه چې بیا ورستو خالق نه څوک چاته کوي او نه څوک چا پسې بخنې کوي نه چا سره دمره ټیم شته دی نو دغې وایي نه هر چاته په کور دي چې هغه پخپله هر څه پخپله وکړي اوکې دا انشاءالله بیا بل کلپ سره حاضر شو دې ځای کې یا له کون څه زه پوهېږم اوکې ده السلام علیکم